20,000 का वीज़ा और 90,000 का रिटर्न टिकट, पाकिस्तान से 1.5 घंटे की फ़्लाइट और इतना खूबसूरत मुल्क कि क्या बताऊं। 20,000 का वीज़ा और 90,000 का रिटर्न टिकट, पाकिस्तान से 1.5 घंटे की फ़्लाइट और इतना खूबसूरत मुल्क कि क्या बताऊं। السلام علیکم، زه فواد باچا. تاسو دا ویډیو وکړه د طاهر خان دا ویډیو ما چې کوم د خپل اوټار ته خپل اي اي ډي فیک وکړه نکړو او بل ویډیو مو سره خواته کې خود چې پته لګی چې یاره دا سدي اوس کدا ما ویل نو ما د طاهر خان زبردست ویډیو مړ کړو خو ضرورت نشته او زمونږ نه دا انټنشن دی مونږ ډیره پر دا ویډیو ما راخ کړ تاسو شیر کړئ چې تاسو وینئ لیپ سینکینګ چې دی هغه څومره اپروپریټلی څومره صحیح کیږي کنه دا چې اوس موږ په دې باندې نور هم ټیمو باسي دا اوټار په دې څه غمان راغی چې په دې بسو پویګم نو چې دا اوریجنل نه کړ سر اوریجنل دی کنه دا خو دې په یو تاده باندې یو شیر اخ شي دی خو طاهر خان تاسو هم ریسپانسیبিলিټی ده تاسو دنیا شي فالوورز دي تاسو یو لیډر یې تاسو انفلوئنسر یې تاسو چې کوم فالوورز دي هغه تاسو ته ګوري او تاسو په نقش قدم باندې هغه رواني وسه یو خبر تاسو کوم په دې ویډیو کې تاسو د پاسپورت نیول او ټیکټ سره ولې پاک نور هم کامیاب کړي په ټوله دنیا باندې وګرځي د خیر سره او په دې کې موږ خوشحالي کوو باندې چې زموږ یو ورور دي سره روان دي مخه ته ځانو باسي او خدای پاک نور هم کامیاب کړي خو په دې کې یو مسله دا چې دا ویډیو چې کومه ده د پاسپورت تاسو ونیو کې دی شي دا تاسو په یو ان انټنشن لغه باندې ولې سره دماغ کې دا هم نو چې را زبر دین هم سو غلطه پیدا دي وس کې دی شي چې د یو تاسو فالوورز چې هغه راشي او هغه خپل پاسپورتونه بیا خلکو د خیزه کې زموږ په فیسبوک او په دې باندې ګورم زما خلک چې کوم دی هغه باقاعده ویزا ولا کوي زما ته ویزا ولا ګر الحمدلله ټول له مبارکي ورکړي شی ټول چی باغې باندې د فلار او ټول نمونه ډیټا بر تر څه باغې باندې لیکل شي دا ټول پرسنل انفارمیشن جوړه کوي مې لکه ای پی آی دا ټول مطلب دا چې خلک نن سبا په فیسبوک او په شی باندې شیر کوي طاهر خان تاسو یو میسج در کوم او ریکوست در کوم زه بخپل په خیر په یو اس کې بل نه پاتې کېږم په پاکستان کې خو زمونږ دا ریسپانسیبিলিټی دی چې یاره مونږ د خپل پښتنو یو یوت سره د دې وړو سره مونږ دا میسج شیر کو چې یاره ډیپ فیک ویډیو چې کومه دا اوریجنل دی دا شی د رښتیا د تھریټ چې کوم دی دا ریل دی تاسو ته خلک ډیر زیات غوږ دینو پلیز تاسو په دې ډیپ فیک باندې خپل ویډیو شیر کړئ دا شیر کړئ یو کار وکړئ د خلک پوښي دا ډیپ فیک څه دی څه شي دا د یو کس په ټوره والی او بل د یو کس ته ولګي او خلا هر څه چې کوم دی خبا قاعده سینکرونایزیشن کوي مطلب دا چې رخي په دې کې بیا د ذکر کیږي که وسو ته چا د یو زنانه د زمون په پښتنو کې داغه پټو یا ویډیو راوغستا او یو بربند څه شي ته ورول کوله پټو دا یا ویډیو دا او دغه ویډیو بیا راشي او وایرل شي او څوک راشي هغه مور پلار ته وخت چې ورساو لور خو دا کار کوي کنه مو خو زمونږ مور پلار خو ګوره چې ځانه خو بدی شي باندې پويږي یا خو بدی کې چې خلک د سوسایټي کې چې بدی شي باندې پويږي نو هغه به چې خبر راځي به راځي نه مړکې یا به د کورو باسي هغه جره چې زبر سره خبر نه باندې سره چې بهر ته وتی نه اوري نو هغه ټول ارس چې دی وچ پنه حق چې کوم نه هانور کلیک په تر باندې کې شي خزه چې د امن شي نو وس کته تاسو د دې میسج شیر کړئ د خلکو چې ډیپ فیک او دا څه شي دی نو کې دې شي چې په دې کې ته یو کس ژوند چې دی هغه تاسو ته لاس بچي او موږ کوشش هم دا کوو چې یاره نور هم دې ویډیوګان خلکو ته راوړي چې موږ د اویرنس پیدا کړو خو یاره زموږ د میسج خاص نه رسیدي خلکو ته موږ به راسو تاسو په ترو باندې تاسو زمونږ انفلوئنسر یې تاسو فالوور سیوا دي نو په دې په ترو باندې چې تاسو د خپل خلکو ته وایي دی وړو ته وایي تاسو څوک دي موږ ویډیو در سره خیمو خپل ترو باندې هغه دا ویډیو وخی چې بای ډیفیکس ته ویل کېږي ډیفیکس هم آسان کار دی په دې باندې به ان شاء الله موږ نور ویډیوګان هغه په سایبر پښتو کې موږ ډېر شي ویډیوګان پبلش کړي په ډیفیک باندې موږ کوشش هم دا کوو چې یار دا اویرنس هم په دې پښتنو کې زموږ په دې سوسایټي کې را پیدا شي خلکو ته پته ولګي چې بای دا شی د رښتیا دی د دې مطلب دا چې تاسو خپل ځان خیال ساتئ سبا ورځ دې سينو چې بس یو څوک دې یو ډیفیک لګي چې دا غیره پر لکه سوچ پکاري بیا به تاسو هغه ویریفیکیشن کوئ موږ دې یو سیستم هم راغو ان شاء الله په فیوچر کې چې ویریفیکیشن به خلکو له بیا کوو خو الان ساعت تاسو ریسپانسیبিলিټی د تایر شي چې تاسو هیڅ کار وکړئ د خیر سره د خلکو د ویناو کې چې بای دا شی اوریجنل دی او دا موږ څنګه د انسان پرومنټ کوو نو خو تاسو بیا خپل الحمدلله وعلیکم السلام